تاسو په WhatsApp کې چیټ کوئ خو بالکل ساده یې کوئ او زه چې کوم چیټ کوم نو په سټایل سره کوم. تاسو په سکرین ښکاري زه چې کوم ټیکسټ سند کوم نو په سټایل کې دي. ما هاي سند کو دغه شی ما په کې ولیکلو څنګه یې دې سره سره ما په کې دغه شی ولیکلو چرته یې. تاسو کتلی شئ څومره ښکلي په سټایل کې سند کیږي. که تاسو خپل لیکل دغه شی په ډیزاین کې سند کول غواړئ خلک حیرانول غواړئ نو بالکل تاسو یې هم کولی شئ. دې لپاره موږ یو بل کیبورډ اپلیکیشن انسټال کوو چې هغه موږ دغه شی په ډیزاین کې لیکل لیکي او بیا به موږ سند کولی شو. تاسو سره په موبایل کې چې کوم کیبورډ دی دا نارمل کیبورډ دی. دې لپاره موږ یو بل کیبورډ ډاونلوډ کوو. هغه کیبورډ په مدد سره موږ دغه شی په سټایل کې لیکل سند کولی شو. او که تاسو هم دغه شی په سټایل کې چیټ کول سٹارټ کړئ نو تاسو خلک حیرانولی شئ. هر سړی به تاسو نه دا تاسو کوي چې دا تاسو څنګه کوي. که تاسو هم دا کیبورډ ډاونلوډ کول غواړئ تاسو فیسبوک کې دا ویډیو ګورئ نو ما درله په فرست کمنټ کې لینک درکړی دی. تاسو هغه باندې کلیک کړئ تاسو یې ډاونلوډ کولی شئ. که تاسو هم دا کیبورډ ډاونلوډ کول غواړئ نو بالکل په اسانه ډاونلوډ کولی شئ. که تاسو چېرته په فیسبوک کې ویډیو ګورئ نو دغه ویب سایټ لینک ما په فرست کمنټ کې ورکړی دی. تاسو هغه باندې کلیک کړئ تاسو به ډایرکټ ویب سایټ کولاو شئ. او که تاسو دا ویډیو په یوټیوب کې ګورئ یا تاسو په ټیک ټاک کې ګورئ بیا تاسو په خپل موبایل کې یو براوزر کولاو کړئ په هغه کې سرچ کړئ line.apk.com. په سکرین تاسو ښکاري کوم اول نمبر ویب سایټ تاسو راوړي دغه ویب سایټ به تاسو اوپن کړئ. چې کله هم تاسو دا ویب سایټ اوپن کړئ تاسو به دغه ویب سایټ اوپن شي. یو ځل درته بیا هم که فیسبوک کې تاسو دا ویډیو ګورئ نو ډایرکټ ما تاسو په فرست کمنټ کې دا لینک درکړی تاسو به ډایرکټ دا ویب سایټ اوپن شي. دې ویب سایټ په سرچ بار کې تاسو صرف سمپل سرچ کړئ کیبورډ. چې کله هم تاسو کیبورډ سرچ کړئ نو تاسو به دا پوسټ راوړي. دا پوسټ په تاسو اوپن کړئ. چې کله تاسو دا پوسټ اوپن کړئ لاندې سکرول کړئ دلته کې به لیکلی ډاونلوډ تاسو پرې باندې کلیک کړئ او دا کیبورډ اپلیکیشن به تاسو بالکل فری ډاونلوډ کړئ. چې کله تاسو دا اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ اوپن کړئ تاسو به دا شنه انټرفیس شو شي څومره پرمیشن تاسو نه غواړئ هغه تاسو الاو کړئ. په اګری باندې کلیک کړئ بیا تاسو نه دلته کې تاسو کې تاسو لینګویج سلیکټ کړئ تاسو لینګویج انګلیش سلیکټ کړئ بیا تاسو پر انیبل ببل ای آی کیبورډ تاسو پرې باندې کلیک کړئ. دا تاسو دلته کې انیبل کړئ. د دې فارمیشن تاسو دلته کې ورکړئ. چې کله تاسو دا فارمیشن ورکړئ تاسو موبایل کې څومره هم کیبورډ یې به تاسو راوړي د تاسو د ببل کیبورډ تر راوړئ. تاسو په موبایل کې څومره هم کیبورډ یې به تاسو راوړي تاسو په کې دا کیبورډ سلیکټ کړئ بیا تاسو په کنټینیو باندې کلیک کړئ. چې کله تاسو په کنټینیو باندې کلیک کړئ تاسو کار وشو. بس تاسو د چا سره په واتس اپ کې چیټ کوئ یا تاسو په بل یو میسنجر کې چیټ کوئ نو تاسو په دې طریقه باندې کولای شئ. وزه دلته کلیک کوم چې هاي ما هاي ولیکلو دلته کې ما په ډیزاین باندې هم راوختلو چې هاي زه په دې باندې کلیک کوم نو نور ډیزاینونه هم ماته راوړي. چې زه په دې باندې کلیک کوم ما چې کوم ټیکسټ دی او په ډیزاین کې سند وزه دلته کوم چې هاي څنګه یې نو ما ولیکلو هاي څنګه یې نو ما دغه شن ډیر شي ډیزاینز راوړل. تاسو هر یو سلیکټ کولای شئ او په هر یو کې تاسو سند کولای شئ. تاسو لیدل شئ دلته کې ما ته په دې ډیزاین کې راوړل دا شری د ایموجیز سره هم دي دا شری د ایویټارز سره هم دي چې په کوم یو کې تاسو سند کول غواړئ سند کولای شئ. دلته کې تاسو خپل ټیکسټ ولیکئ تاسو دلته کې خپل ټیکسټ ولیکئ تاسو دغه شری په ډیزاین کې راوړي هغه تاسو ډایرکټ به سلیکټ کوئ او هغه ته سند کیږي. نو په دې طریقه باندې تاسو په ډیزاین سره چیټ کولای شئ. ویډیو شیر کړئ او ګایډ یې فالو کړئ خامخا فالو کړئ.